बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दनन वाला रज कुम चिदे जुमे शपे वाला रज दे जुमे शपे वाला रज दे और सितंबर वाला ना खालास तारीख थे और दी वक्त पूरा पाकिस्तान सरा मुगला मुजफ्फराबाद वाला स्टूडियो के गड़ी बनी टाइम कुम चिदे आगा योनीम ना 15 मिनट पास छे तदा सुनो एफएम वाला मुजफ्फराबाद स्टूडियो ना खबरों ना सराजी उमाता मोहम्मद जासर खान टोल ना हवले के बो नजर वो बानू ना ला खबरों ना खास खास सुर्खी गन बने कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ला सीनियर रहनुमा मीर वाइज कुमचदे आगे मोदी हुकूमत ला चालूना और मोदी हुकूमत ला चालूना वजना मकबूजा जम्मू कश्मीर के कुम इलेक्शन बो को दिल तरवानी आगे तक जो बेबुनियाद और बेमानी इलेक्शन बो ओवेलो मकबूजा जम्मू कश्मीर के नन कुम चले नूमल इंतखाबात को दिल तरवानी और आगदी इंतखाबात ला कुम चले आगा युकिल ला मंजर नन बो पेश शो और आगा कुम सूरत के शो के श्रीनगर के ला कुम खार दे आगे ता बाजाबता तौरने ड्रोन ला कुम चले फुटेज ना सार्कुलो साफियानो था कुल जुमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस चेयरमैन कुम चेदे मसरत आलमबाड़ मोहम्मद यासीन मलक शबीर अहमद शाह सैयद आसिया अंदर राबी और डॉक्टर हमीद फैज और दूसरा कुम चेदे अहम रहनुमा दी आका मुसलसल मुकम्मल तौर ने नज़रबंदी और दागा कुम चेदे अगला नज़रबंदी मकबूजा जम्मू कश्मीर ला कुम चे इलेक्शन के दिल तरवानी आगे तभी बेपर्दा उकलो और हक खुद अरादियत ला कुम चे कश्मीरी मुतालबा आगे तक जायज साबित उकलो अमेरिका के कायम एसोसिएशन प्रेस समेत प्रेस सरा कुम चिदे बैन अवी मीडिया विदा खबर वो के काबज हकाम कुम चिदे मकबूजा जम्मू कश्मीर के आगा साफियान तो बगैर चिशी वजना कुम मकबूजा जम्मू कश्मीर ला कुम इलेक्शन के दल दरवान आगे ला कवरेज ना होता सार कुलो इश्ता खबर को अगर श्रीनगर अला किला छोटा बाजार के और बोलक लो और दी और के कम से कम पिंजो कोटे दागा सीधी कुमा बोसूज लो और बिल्कुल हीरा जोड़ो शो जिला राजौड़ी अला किला मनकोट के जो सड़क ला हादसों शो और दी हादसे के भारत ला फौजी कमांडर जो मोड़ शो और आगे सरा पिंजो कसान बो जख्मी शो दगा वेना ला खबरूना ला खास सुर्खी गाने ने उस्ता खबरूना वो मुंगा खूबा तफसील सरा कुल जमात हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ला सीनियर रहनुमा मीर वाइज उमर फारूक आगे मोदी हुकूमत ला कुम चालू नदी आगे वजना कुम चिदे मकबूजा जम्मू कश्मीर ला इलेक्शन ता आगा बेबुनियाद और बेमानी बोलो और मीर वाइज उमर फारूक श्रीनगर की जो मीडिया इंटरव्यू के दा खबर बोलो के अगस्त 2019 के गैर कानूनी इकदाम ला हवाला भी रख लो और आगे बोलो के द मकबूजा जम्मू कश्मीर ला खुसूसी हैसियत वो ख़त्म के लिए दा और जो डेर घाट गिरफ्तारी गाने भी आलता शुरू हुई और आलता कुम चे गिरफ्तारी गाने में आगा हुर्रियत रहनुमा ला जो यानी सीनियर रहनुमा कुमोवे आगोल तक गिरफ्तार बोकले वे और आलता कुम चे कानून के वीडेर आगो रद्द बदल शुरू किले वे और आगे सरा बोल खबर चेदागा सीधे दा खबर भी आगो बोलो के दी इकदामात ला कुम चे मकसद है आगा सिर्फ और सिर्फ दागा दे के कुम जी के मुसलमानों ला अक्सरियत आगे ला तनासब आगो खत्मोल कोशिश के लगा दी मीरवाइज आगे सरा दागा खबर भी बोलो कि ज़मीनी सूरत हाल कुम चिदे आगा डेर जात खराब शिदे खलकों के जो खौफ पैदा शिदा और दी खौफ वजना आगो बिल्कुल गले दी और दी गले ला मतलब हरगिज आगो ला रजामंदी निश्ता बोले के मकबूजा किली के कुम चिदे आगलता हुर्रियत रहनुमा अला इंतखाबात कुम चिदे कश्मीरियान आगद खबर भी बोलो के अक़वाम मुत्तहिदा कुम जे तस्लीम शुदा तनाज़ात दा दीदा हाल न कोलशी मकबूजा कश्मीर लकुमा इलेक्शन न दी आगा अक़वाम मुत्तहिदा तस्लीम शुदा तनाज़ात ता हाल न केलशी
مقبوضه جمهور کشمیر انتخابات کوم چې دی هغه لا اولنی مرحله له جو منظر دغه پیش شو کې سرینگر له کوم خار د هغه ته باضابطه تور نه ډرون له فوټیج نه سار کړو او الته کوم چې دی نقل حرکت نه وی هغه پابندګانې وو اولولو جبکې هغه سره اگر خبرو کو انتخابات له عمل کوم چې دی هغه مودي حکومت له یو جمهوریت مشکل دعوا و هغه له بالکل برعکس خاري لګا دغه جمهوریت حکومت له مشک نه خاري لګا دغه موږ ته یو فوجي مشک خاري لګا او سرینگر کې کوم چې د سکیورټي له نومونه ډېر زیات سختګانې وو شروع شدي سړکونه باندې کوم چې کوم چې فوجیان تعینات شوی الته اوس چوکیګانې وو جوړ شو او فوجیان کوم چې دی الته راتلو لګاډو ته او مسافرانو ته وو تنګي لګ دي او هغه تلاشیګانې شروع کړي دي او نګرا سکیورټي له نومونه کوم چې انتظامات دومره سخت کړي دي کې او دومره سخت انتظامات له کوم چې مقصد هغه صرف امداغي دی کې الته خلکو له زړه کې ډار بو پیدا شي او ډار له یو ماحول پیدا کړي دی هغه د وخت الته جموں کشمیر کې خلکو له خبره کو ته خلک انتخابات دی ډرامې پکې صرف او صرف مجبوری تور نه شرکت بو کوي لګدي ولې کې فوجیانو له کوم چې ډېر غټ تعداد تعینات شته او هغه سره سره هغه فوجیان کوم چې دي کوم کس دی الیکشن کې یا دی انتخابات کې شرکت نه کوي لګدي هغه کورونا نه وی چاپه پروزي لګدي او کورونا نه خلکو دا واسي هغه ته کوم چې دی جیلونه کې بنې لګدي اور د وخت مقبوضه کله کوم چې دی الته یو میدانی جنگ له منظر بو پیش کوي لګدي کل حریت کانفرنس له چیئرمین مسرت عالم محمد یاسین ملک شبیر احمد شاہ سید آسیہ اندرابی اور ڈاکٹر حمید فیاض دوسرا سره کوم چې د حریت رهنما له مسلسل نظربندي کوم چې د شیدا غه بے پردو کلو کې انډیا نه جسوري جموں کشمیر کې کومه الیکشنونه بو کې روان دي هغه حق خود ارادیت له حواله سره اور دی حق خود ارادیت له دی جایز وګړو اور الته کوم چې د الیکشنونه دي دغه بے بنیاد اور دغه بېمانی وشو ولیکي الته کوم چې د الته سینیئر رهنما حریت کانفرنس لا کوم چې سینیئر رهنما دي هغه ټول ته نظر بند ساتل دي او هغه نه پستا د الته الیکشنونه کوم چې دی هغه صرف دي شي دا بو واضح کوي لګدي کې وزیر اعظم نریندر مودي خپل کوم چې دوره حکومت دا اور هغه کې کوم پابندګانې بو لګېلې دي اور هغه کې خپل هغه صرف اور صرف قبضه ته یو جایز طریقې سره قائم ساتلو کوشش کوي لګدا کوم هغه کوشش کوي قائم نه کېدل شي امریکا له خبرو کو کې امریکا کې جو قائم ایسوسییشن ایڈ پریس سمیت بین الاقوامی سطح نے او میډیا نے دا خبره بو چلدلو کې الته کوم قابض حکومت جموں کشمیر کې هغه صحافیانو ته بغیر چې شی وجنه الته کورینګ نه بو سار کړو اخر دی لا سی وجه کې دل شي سیول سوسایټي لا اراکین کوم چې د هغه ته بو نسلی دي هغه ته جنونه کې بو بند کړی دي اور دا کوم چې د انډین آرمی له د هتکنډې کوم چې د شدید دی له مذمت بو کوي هر کس دی له شدید مذمت کوي اور دی انتخابات ته صرف اور صرف دوکا وی لګدي اور بے بنیاد وی لګدي جمهوریت له آړ کې کوم چې د مودي خپل له قبضه الته برقرار ساتلو له کوم چې دی هغه یو ادوري کوشش وکړي لګدا دوخه اگر سرینگر له حواله سره خبرو کوي ته سرینگر له کې چوټا بازار کې اور بو لګدلو اور دی اور کې کم سے کم پیجو کوټه دا غسیدي کوم بالکل اصولو اور الته هیره جوړ شو دو کوټه ولا جو مقبوضه جموں کشمیر کې د الیکشن له کوم ډونګ جوړ کړي ددو دی اخلاق مظفرآباد لا اگر خبرو کو کې مظفرآباد کې دی حواله سره حریت پاسبان حریت له زیر انتظام جو احتجاجی ریلی بو واسلو کشمیریانو له حق کې ضلع راجوړی لکه منکوټ کې سڑک کې یو حادثه شو اور دی حادثه کې کوم چې دی بھارت له یو فوجي کمانډر بو مړ شو اور هغه سره سره 5 خلک نور مزید زخمی دي دا غوینه لا خبرونه دغه سه نوې او تازه ترين خبرونه تیزی او تبصره والدل پر جوړه پاتې شي مونږ لا سنو اف ام ډیجیټل سره ته د وخت ماته بو اجازه راکې خدا پامان